ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بزرگان محترم، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه پرده کړې ده او د دنیا نه تشریف وړی دی، نو ورځ په ورځ باندې د بې حیایۍ، د ګناهونو، د بې پردګۍ یو سیلاب دا روان دی. ډېر لوی په تیزۍ سره ګناهونه عروج ته رسېدلي دي، تر دې پورې چې د ډېرو خلکو خو اړه دا سوچ نشته چې زه دا کار کوم، دا ګناه ده او که ثواب دی، دا جایز دی او که ناجایز دی، دا ښه دی او که خراب دی. اړه د دې خبرې تمیز نشته. اوس خبره دې ته راورسېدله چې په دین اسلام باندې عمل کول او په دې باندې ټینګېدل داسې دي لکه یو بل سکروټه په لاس کې نیول. لکه چې سکاره بل په لاس کې ونیسي نو سړی سوځي، انسان یې ټینګولی نشي، په غورځولو باندې به مجبوره یې. نو همدقسې حالات اوس په موږ او تاسو باندې دا جوړ شول چې دین اسلام باندې عمل کول دومره ګران شول، دومره لکه چې یو بله سکروټه دا په لاس کې نیولي. تر دې پورې دا خبره دې ته ورسېده چې هغه ګناهونه چې په هغې کې انسان ته مالی یا بدني یا شهوتي څه فایده وه، هغه به یې کول. دغه درکنار هغه ګناهونه هم شروع شول چې په هغې کې نه د انسان دپاره څه دنیاوي فایده شته، نه څه بدني فایده شته، نه پکې څه خوند او لذت شته. خو د هغې باوجود زموږ او د ستاسو تقریبا 80% خلک په همدقسې ګناهونو کې مبتلا دي چې د هغه ګناهونه چې د هغې نه څه دنیاوي فایده شته، نه څه بدني فایده شته، نه څه پکې لذت شته، خو د هغې باوجود قربان شمه په داسې ګناهونو کې زموږ او د ستاسو دا معاشره لت پت او ګیره ده. د څونه وخت نه قربان شم زما په دماغو کې همدا خبره تاویده چې زه واچوم په داسې ګناهونو باندې روشنایي چې زه نه پکې زموږ او د ستاسو دیني فایده شته او نه پکې زموږ او د ستاسو څه دنیاوي فایده شته. نو بیا ولې چې انسان یو ګناه نه کوي نو د ده دپاره پکې فایده ده، او چې کوي نو قربان شم پکې نقصان دی. نو بیا داسې ګناهونه موږ او تاسو آخر ولې کوو؟ الله پاک ولې خفه کوو؟ رسول الله مبارک ولې خفه کوو؟ چې زموږ او د ستاسو ته پکې نه مال حاصلیږي، نه جایداد حاصلیږي، نه راته پکې عزت حاصلیږي، بیا آخر په داسې ګناهونو باندې موږ او تاسو ولې دا سر یو؟ خو نو زموږ او د ستاسو دا ډېر خلک چې په دې ګناهونو کې مبتلا دي، اصل وجه د دې هغه غفلت او همدغه رنګې بې فکري او لاپرواهي ده. اوس د دې بې فکرۍ او لاپرواهۍ دپاره آخر سبب دا څه شی دی چې دا انسان دا ګناه کوي، د ده پکې فایده نشته. دی بې فکره ولې شو، بې سوچه ولې شو، بې خیاله ولې شو چې دی په دې ګناه باندې سر دی؟
تاسو به زما خبرو ته سم سوچ کوئ هغې نه بعد به پیږي هسې لکه د شمشدی و بیا ناسته کو سوچ ته ونه کو نو وجه څه ده اخر چې دا انسان دومره بې فکره شو مین وجه د دې دا ده هغه اصل سبب د ګناهونو د کولو دا دی چې موږ او تاسو وایو چې د ګناه نقصان صرف او صرف دا په آخرت کې دی په دنیا کې د ګناه نقصان نشته چې دا شپه ورځ دا موږ په ګناهونو باندې سر یو د دې اصل سبب او وجه دا ده چې موږ وایو چې د دې ګناه سزا او وبال دا صرف په آخرت کې دی په دنیا کې د ګناه څه نقصان دا نشته دا وجه ده بس او د آخرت په باره کې زموږ او د ستاسو ایمانونه کمزوري دي نو چې د آخرت په باره کې زموږ او د ستاسو ایمان کمزوري شو د آخرت ګټه ما او تا ته ګټه نه ښکاري او د دنیا ګټه ما او تا ته ګټه ښکاري نو په دغه بنیاد باندې ګناه موږ وایو چې دنیا کې نقصان نه کوي او آخرت په نقصان باندې زمونږ او د ستاسو ایمان کمزوري دی نو شپه ورځ قربان شم موږ او تاسو په ګناهونو باندې لګیا شو د دنیا ګټه موږ او تاسو ته ګټه ښکاري ولې موږ او تاسو یې په سترګو باندې وینو موږ د دې علم دی چې چا الوګان کړلي و هغوی تاوان وکړ چا ټیپر کړلي و هغوی تاوان وکړ چا ګوپیان کړلي و هغوی تاوان وکړ چا ټنډه کړلي هغوی ګټه وکړه په سترګو باندې موږ او تاسو ته ښکاري که نه ښکاري نو د دنیا ګټه او تاوان موږ او تاسو په سترګو باندې وینو او د آخرت تعلق د عالم غیب سره دی ایمان بالغیب دی ور باندې یو آیات مبارک چا په ناظره باندې ازده که سلو رکاتو د نفلونه الله پاک افضل ثواب ورکوي یو آیات مبارک چا په ترجمه باندې ازده که د زرو رکاتو نفلونه ولا الله جل جلاله بهتر ثواب ورکوي خو دا ګټه آخرت ګټه ده کو د دنیا 10 روپۍ ګټه موږ او ته ګټه ښکاري او د آخرت لویه ګټه موږ او تاسو ته ګټه نه ښکاري ولې هغه معامله د غیبو ده کني نور قربان شما لکه چې څنګه د دنیا کم اسباب دي چې روټۍ دې وخوړه مړېږي به اوبه دې اوسکلې تنده به دې ختمېږي اور ته دې ګوتې وروړلې سوځېږي به چاړه دې په ګوته راښکله ګوته به دې کټ کېږي وینه به درنه بهېږي لکه چې څنګه دنیایي دا شیان دي اسباب دي د دې دپاره اثر شته نو همدغه رنګې د ګناهونو دپاره هم اثر شته د نیکیانو دپاره هم جزا دا شته الله پاک ویلي دي چې نیکي دې وکړله د دې بدله به درکوم دا قرآنیکی سبب دی د پاره د آخرت د بدلی گناه دې وکړله عذاب به درله درکوم دا گناه سبب دی د پاره د عذاب د آخرت خام به قربان شم الله پاک عذاب او ثواب ورکوي دا چې کومه ده ثابته خبره ده رب ذوالجلال په خپل کلام کې په دې باندې بار بار آیاتونه مبارکه راوړي دي په سورة الواقعه کې الله جل جلاله د دریو فرقو بیان کړی دی یو مقربین بل اصحاب الیمین چې کم د خلاص والا خو د خلاص والا وي تبع عمل نامې په خلاص باندې ملاویږي بل اصحاب المشأمه اصحاب الشمال د ګس لاس والا د دریو واړو اعمال الله پاک ذکر کړی دي بیا چې کله روح قبضه کیږي بیا الله جل جلاله د هغه په د هغه د آخرت بدلې په باره کې آیاتونه مبارکه ویلي دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاما ان كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم
اللہ پاک وائی کو چرتا دا مڑے فاما ان کان من المقربین کچرتا دا مڑے دا دا مقربین نئی اللہ پاک تا دا نزدی خلق نوی خپلو خواہشاتو باندی خپی خوستی دی رب ذوالجلال رضا کردے دی فاما ان کان من المقربین فاما ان کان من المقربین فروح بصراحت وريحان او روزی دی باغونو روزی بی باغی چی بی وجنت نعیم او جنتون دی د نعمتون والا اللہ وی د نعمتون جنت پدر کم داس نعمتون اللہ پاک دویلہ تیار کردی دی ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب البشر داس نعمتون اللہ تیار کردی جنستر کو قتلے نغوگونو اوردن لپزلکی خیال لاغرے دا دا مقربین حالت تے اللہ وی در قوم در جی دا یو بدل بیان شد وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ کچرتوی دا مڑے من أصحاب اليمين دا خاوندانو دا خلاص والنا چدت عمل ناما پا خلاص باند ملو شوی فسلام لک پرشتے بوائی سلام دستا دا پارا من أصحاب اليمين أنت من أصحاب اليمين تد أصحاب اليمين نيتا تعمل نما فخلاص بان ملو شلا الله وأما إن كان من المكذبين او کچرت ویدا مڑے من المكذبين دا تکذیب کو ان کو نا چید دا اللہ پیغمبر در غجن گننے دے دا اللہ کتاب در غجن گننے دے من المكذبين دا تکذیب کو ان کو نوی الضالین گمراہان نوی فنزل من حمیم بل بس مل مستیاد دا من حمیم دا گرمو بو نبی اللہ وی مل مستیاد پا گرمو بو باندی را پاسی قربان شملوی مزلے کردے امانی لوی مزلو کر روان دی قیامت پا میدان دیزن لعق آغا شام تا حضرت صاحب کتاب لگی گی چکل خلستری راشی نو خلق ورطا شربت ورطاو کی یخی ابورتا پیش کی واد تگی دی نو دا جہنمی دا کافر دا مزل کڑی دی آغا زیتلار اللہ پاک و عزت دا مل مستیا سمر بہترین شی سرکم فنزلم من حمیم بس مل مستیا دا من حمیم دا گرم غبو نبی دا سے گرمی وبا قرآن وائی چھ مختی نزدیکی نو یشوی الوجوہ دا مخ پور تورید کی وریتا سو کالا خو بدی لگئی چی اللہ وبراکا وبوتن ملاوی گی یا بدی وائی چی خدا پاک وبا چی وبور تور نزدیکی کنا دا مخ پور تورید کی مخ یا چک تکی بائی دمر تکی بائی اللہ پاک وائی چی دے بدا جہنم دا وبا دا سشکی دا سسکی کشرب الہیم پشان دسکلو دزل وحلی اوخا چلکا یو اوخ زل والی تندے نماتے گی دا دا جہنم وینی زوی بدا جہنمی پا انداز بانس کی خلب والبانی اخوستی بزکی اللہ ویتجرعوه ولا یکاد یسیغوه ویغتیه الموت من کل مکان وما هو بمیت اللہ ویتجرعوه گٹ گٹ پہ تیرے خلب وربانے خوستی خو تیری گے بینا سب تیری شی یتجرعوه گٹ گٹ پہ تیرے ولا یکاد یسیغوه قریب ندچ دے تیرے کی پسم باندے ویغتیه الموت من کل مکان ہر مکان ہر طرف نبا مر رازی یا تو اسباب دا مرگ برابر دی وما هو بمیز مرینا جائے چکل تیر کی اللہ پاک کوئی فقطعت امعاءهم کل میں ورطور کٹ کی او بلان دخلوبانی ونوزی نو اللہ وی فنزولون بل بس مل مستیاد دی گمراہانو خلقو من حمیم دا گرمو ابو نبی گرمو ابو وتصلیت جحیم او داخل دل دوی جہنم تدی اللہ دا قربان شم اللہ سزاگانے بیان کرے
مقربین بیان کړل خبره دې پر کوم چې قربان شم موږ او تاسو وایو چې ګناه وکړه آخرت کې بیا سزا ملو شي یا ملو نشي الله پاک سوق درې مقربین بیان کړل بیا اصحاب الیمین بیان کړل بیا د گمراهان بیان کړل د اغین بعد بیا وی ان هذا هو حق الیقین دا حق الیقین دی الله پاک وای دا کوم خبره می تاسو ته بیان کړې کنا دا کوم جزاګانې او سزاګانې می تاسو ته بیان کړې دا حق الیقین دی حق الیقین د یقین درې درجې دي یو علم الیقین دی یو عین الیقین دی او بل حق الیقین دی حق الیقین علم الیقین نو تاسو تعریفونه باندې نه پوهیږئ خو زه به دا په مثال کې تاسو پوهه کوم یو سړی داسې پنځه شپږ زبردست انسانان تا ته راغلل چې په شرع باندې درست او تا ته پته لګېږي چې دا دروغ نه وایي او تا ته وي چې داسې یو شی راوته دی چې داسې تارونه یو هغه په تارونو کې هغه یو ته ورله ګوتې وروړې نو مخې سره قربان شم هغه انسان له شاټ ورکوي او سړی وژني دې ته بجلي ویلې کېږي تا وایي چې ښه داسې یو شی راوته دی نو د ستا ور باندې یقین راغی د هغوی د وینا په وجه باندې دې ته علم الیقین ویلې کېږي بیا بله ورځ ده چې ته داسې روان مې په لاره باندې یو لړمین خطې دی بره تارونو ته تارونه سموي هغه چېرته تار سره ګوته وجنګېدله او اوچته که د هغه ځای نه یې ښکته راویشته راویې غورځو تا په خپلو سترګو باندې ولیده مخکې د کسانو نه اورېدلې وه اوس دې په خپلو سترګو باندې ولیدله یقین کې د څه زیاتوالی راغی که رانغی دې ته عین الیقین ویلې کېږي بیا بله ورځ د ستا په کور کې پکې خراب شو هغه پکې د سماو تار کې د ګوتې والی او شاټ یې دله درکه حقه ته یې وغورځولې اول درته خلکو ویلي وو نو څه یقین دې پرې راغی بیا چې یې په سترګو باندې ولیدې یقین کې د زیاتوالی راغی که رانغی بیا یې چې کله ونیولې په خپلې عقل ته وغورځولې او چې راپاسې د یو پټ خورې در باندې اچولې وې چې شاټ ورنه چې کومه دا خوره جذب کړي نو د یقین د نور زیات شو که زیات نه شو زیات شو الله پاک وایي چې دا کمې سزاګانې مې بیان کړې که نه دا حق الیقین د یقین دا یقیني خبرې دي دا هسې پزولیات زنل دا پزولیات نه دي دا هسې سهوایي خبرې نه دي الله پاک وایي دا یقیني حق دی او دا حق الیقین دی د یقین چې کومه اوچته درجه ده قربان شم دا هغه ده خبره مې دې پورې کوله چې موږ او تاسو وایي چې دا ګناه وکړه د آخرت نقصان به یا وي یا به نه او دنیا کې ګناه اصل نقصان دا نه کوي خو دا سوچ ګوره زموږ او ستاسو غلط دی ګناه لکه چې څنګه د انسان آخرت تباه کوي نو همدغه رنګې د انسان دنیا هم تباه کوي الله پاک قوم نوح تباه که تباه نه که د څه په وجه باندې تباه که د ګناه په وجه باندې قوم عاد تباه که تباه نه که سمودیان تباه کړل قوم شعیب تباه که د لوط علیه السلام قوم تباه که فرعونیان په دریاب باندې غرق کړل قارون په ځمکه باندې وردن که ابرهه باندې الله پاک ابابیل راولېږل دا دومره مخلوقات الله تباه کړي دي ولې تباه کړل د ګناه د وجې نه بس الله پاک وایي وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون الله وایي ما خو پې ظلم نه کړی دوی په خپله په خپلو ځانونو باندې ظلم کړی نو زمونږ او د ستاسو دا سوچ چې ګناه کوه د ګناه به قربان شمه صرف په آخرت کې سزا یا به میلو شي یا به میلو نه شي ډېر خټکې زده کړی دی بس وی ګناه کوه وی الله پاک غفور رحیم دی الله پاک غفور رحیم دی ګناه کوه قربان شم الله پاک غفور رحیم دی خو د رحم دپاره او د مغفرت دپاره هم هغه قربان شمه څه غواړي په دې تمنا او په دې زړه ورتوب باندې به نه وایې چې ته په دې زړه ورې چې الله پاک غفور رحیم دی بس ګناه کوه آخرت په باره کې زمونږ او د ستاسو یقین کمزورې شو دنیا ګټه موږ ته ګټه ښکاري تاوان موږ ته تاوان ښکاري بیا ما او تا ګناه کوو نو راشه د ګناهونو نقصان دی په دنیا کې ګوره
په ابن ماجه کې د ابن عمر رضی الله تعالی عنہ حدیث مبارک را نقل دی. هغه بیان فرمایي چې موږ د صحابه کرام لس مهاجرین صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ناستو. رسول الله مبارک وایي چې پنځو د مهاجرینو ټولګیا د پنځو خصلتونو نه زه د الله پاک نه پناه غواړم چې دا په تاسو کې را نشي. چې کله په کم قوم کې بې حیایي زیاته شي نو الله جل جلاله په دې قوم باندې داسې بیماری مسلط کی چې دوی مشرانو د هغې نوم هم نه اورېدلی. دا بیماری د څه د وجې نه پیدا شولې؟ د بې حیایۍ د وجې نه. رسول الله مبارک وایي دا دنیاوي نقصانات زه بیانوم، اخري نقصانونه پرېږده، دنیاوي نقصانونو ته راځو. چې کله په دنیا کې فحاشي په یو قوم کې زیاته شي نو الله جل جلاله په دې قوم باندې داسې بیماری مسلط کی چې مشرانو یې نوم هم نه و اورېدلی. کرونا نوم چا اورېدلی و، کینسر چا اورېدلی و، ټي بي چا اورېدلی وه. روز تر ورځ په ورځ باندې نوې نوې بیماری ایجاد کېږي، نوې نوې بیماری ایجاد کېږي. رسول الله مبارک بیا ورپسې وایي چې کله کم قوم کې په ناب تول کې کمی راشي، چې دې په ناب تول کې کمی شروع کی نو الله جل جلاله په دوی باندې تنګي مسلط کې قحط ور باندې راولي. الله پاک په دوی باندې بیا قحط مسلط کې قحط. ستاسو خو خیال دی کنه په ناب تول کې چې کمی شروع شي نو قربان شم قحط راځي، تنګي راځي، او د قرنګي منګایي راځي. پېټرول به بیا په 500 روپۍ باندې لیټري وجه څه ده؟ پلانکي ګران کړ، ډنګري ګران کړ، دا تا ګران کړي، دا ما ګران کړي دي. وا ګناهونو کې مبتلا یو. چې کله په ناب تول کې کمی شروع شو دا منګایي به در باندې الله پاک مسلط کړي. رسول الله مبارک وایي چې کله کم قوم زکات ورکول دا پرېږدي نو الله جل جلاله بارانونه بند کړي تر دې پورې کو چرته نور حیوانات په دې ځمکه باندې نه وي نو الله جل جلاله به یو ساس کې باران دا نو کړي. کله ضرورتي باران به نه ورېږي او چې کله ضرورت نه وي نو قربان شم بیا به داسې ورېږي چې پټي خو پرېږده چې کورونو یاره دا چې کورونه کښېنني. د رسول الله مبارک وایي چې کله به زکات ورکول پرېږدي نو د بارانونو بیا همدغه حالات دي. اوس هم دا حالات په موږ او تاسو باندې جوړ دي. او کله چې په یو قوم کې عهد شکنی پیدا شي او دوی راولګيږي هغه وعدې ماتول د عهد خیال قربان شمه دا پرېښودل شي څوک د وعدې او له خیال نه ساتي الله پاک په دوی باندې داسې ظالمان مسلط کی چې قربان شم هر یو شی به د دوی وي او هغه نور قومونه باندې الله پاک مسلط کی فائدې به ورنه هغوی اخلي. بجلی به دستای استعمال او همدارنګه کنټرولینګ به د بل چا سره وي. گیس په دستای کنټرولینګ به دا به بل چا سره وي. سونا، اوسپنه، کویلا، مالګه دا به دستای او قربان شم کنټرولینګ به دا به بل چا سره وي. وجه څه ده چې څوک د عهد خیال نه ساتي. 10 منټه کې اعتراض هم ته ورته ناست یې ورته څوک خیال نه ساتي د عهد د وعدې اړه خیال نه ساتي. ان العهد کان مسئولا د وعدې په باره کې الله پاک تپوس کوي. 5 نمبر رسول الله مبارک وایي چې کله یو قوم د الله جل جلاله پر راوړي شوي کتاب باندې فیصلې پرېږدي په دې قوم کې به الله پاک خانه جنګي قربان شمه مسلط کړي. دا قوم به په خپل منځ کې په یو بل باندې د یو بل په وینو باندې به اړوي. هر سړی دا غواړي چې زه خپله خېټه ډکه کړم بل کو د نارې مري دا دې مړ شي. قربان شم وجه خانه جنګي ولې پیدا شوله؟ د الله پاک پر راوړي شوي قانون باندې قربان شم فیصله نه کېږي. دا خو الله پاک موږ او تاسو ته یو زبردست قانون را لېږلی. هسې د ګناهونو نقصان هم وکته که هم نه کته، دا د ټول د ګناهونو نقصانات دي. تاسو اوس داسې ما ته وښایئ چې په دې کې یوه ګناه زموږ او د ستاسو په دې خلکو کې موجوده نه ده. ټولې موجودې دي او چې کوم عذابونه دي عام ټول موجود دي. مسلمانان چې نن سبا څومره تعداد دي دومره تعداد د مسلمانانو په تاریخ کې په یو دور کې نه دی تیر شوی. د مسلمانانو چې څومره مال په دې دور کې مسلمان سره دی دومره مال په تاریخ کې چرته مسلمان سره نه و.
مسلمانانو سره چې په دې دور کې جنگي اسباب نور اسباب چې څومره دي دومره مسلمانانو سره په یو دور کې نه دي تیر شوی بیا هم د په ټولو قومونو کې مسلمان ذلیله دی څه د وجې نه ذلیله دی و خپل رب نه قربان شم تښتېدلی دی د رب مخالفت روان دی بی عایشې نه چا تپوس وکړه ورته وایي چې ام المؤمنین دا څه وجه ده د زلزلې سبب دا څه شی دی هغې ورته وایي چې د زلزلې سبب دا دی چې کله خلک زنا امر مباح زنا ته یو حلال کار وګڼي زنا داسې کوي داسې لکه چې انسان یو حلال کار کوي شرابونه په څښلو باندې شي ګانې بجانې دا زیاتې شي الله پاک په اسمان کې په غیرت کې راشي ځمکې ته حکم وکړي چې ورباندې وخوځېږه نو ځمکه ورباندې قربان شمه وخوځېږي څه حالات روان دي زمونږ او ستاسو په دې دنیا کې نو لہذا د ګناه دا نقصانات دي زلزلې راځي عذابونه راځي دا ټول قربان شمه د څه د وجې نه دا د ګناهونو د وجې نه نو راځه موږ او تاسو ګناهونه کوو خو بعضې داسې ګناهونه دي چې هغه د انسان یا پکې دنیاوي فایده یي یا پکې څه جاني فایده یي یا څه مال وغیره راځي او قربان شمه ډېر ګناهونو کې موږ او تاسو داسې ګناهونو کې مبتلا یو چې نه په هغې کې زموږ او د ستاسو څه مالي فایده شته نو دنیاوي فایده شته نه پکې څه خوند شته انشاءالله داسې ګناهونه چې هغې کې زموږ او د ستاسو کو فایده ده هغه انسان پرېږدي ډېره ښه ده کو نشي پرېښوستی داسې ګناهونه چې په هغې باندې الله پاک خفه کېږي رسول الله مبارک ورباندې خفه کېږي او زما او د ستا پکې هېڅ قسمه فایده نشته بلکې نقصان دی نو آخر موږ او تاسو دا ولې کوو دا کم ګناهونه دي انشاءالله روانه جمعه کې بیا هغه بیانېږي الله پاک دې موږ او تاسو ټولو ته عمل کولو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا